السلام علیکم مرګر اوسنه ښه ټیک ټاک برابر دی دا گرین ویلا چې کوم کار شروع دی دا داوی مارپل سټرکچر تاسو ته د نن کوم کور فینیشینګ شروع دی تاسو ته خیر دا رین روم دی ان شاء الله یو هفته کې به فینیش دا ټول لاسټیکونه گرین راوړی دي دا ان شاء الله دې هفته کې فینیش کارپور سے دا بلانچ تے نا ماسٹر روم دے ادے سرا باتھ روم دے سیکنڈ فلور فرسٹ فلور داؤنس آزم دا ملاندې سیم ګوسم ملاندې چې کوم نقشه دا ما غره دبل روم دی ورکې بیا دا سره خپل باتروم دی. Thank you.